السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست یم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د JavaScript د کلاس یو 13مه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې فار لوپ باندې غږیږو. تېرو څو ویډیوګانو کې موږ لوپس باندې کار کړی دی. ډو وایل لوپ هم وي، وایل لوپ هم وي، او اوس راځو فار لوپ باندې خبرې کوو. لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویل، لوپس ټول موږ سره یو رقم ته کار کوي، صرف د دوی د استعمال ځایونه فرق کوي او د دوی چې کوم سینټکس دی هغه کې فرق دی. د وایل او ډو وایل ترمنځ خو توپیر ما تاسو ته ووی. د دې ټولو ترمنځ چې کوم عمومي یا مین ډیفرنس دی هغه به تاسو ته په روانه ویډیو کې تشریح کړم او تاسو ته به ووایم چې د دې درې واړو ترمنځ فرق څه شی دی او دوی چیرته استعمالیږي. نو نن راځو ګورو چې فار لوپس څه شی دی او څنګه استعمالولی شو. مخکینی درسونه باید ستاسو یاد یې. موږ ویلو چې لوپس پارټس لري موږ سره، چې انیشلایزیشن دی، کنډیشن دی او ډیکریمنټ او انکریمنټ دی. نو که دا تاسو یاد نه وي، مطلب تاسو مخکې ویډیوګان صحیح نه دي کتلي، کوشش وکړئ چې درس وایي همیشه نو د سر نه تر اخره پورې دقیق اوسئ. نو راځو د فار لوپس چې موږ سره کوم سینټکس دی، موږ به فار لیکو. فار لیکلو نه وروسته به موږ قوسونه اچو او بیا به موږ د فار لوپ چې کوم هغه د باډي ده هغه به سټارټ کوو. کله هم چې موږ دغه قوسونه لیکو، د دې مطلب دا چې دا موږ سره باډي ده، که هغه فنکشن کې وي، که هغه لوپ کې وي، او که هغه موږ سره په کنډیشنز کې وي، اف کنډیشنز کې. نو دلته موږ سره پخوا به موږ ویریبل د باندې ډیکلیئر کوو، خو دلته موږ په فار لوپ کې هر څه دننه د همدغه فار لوپ کوو. مثال راځو ویریبل دلته همدلته دننه ډیکلیئر کوو او دې ته ویلیو واچو چې د انیشلایزیشن ویل کیږي. موږ لیټ اخیستی دی، د ویریبل ټایپ موږ سره لیټ دی او په دې کې موږ یو ویریبل اخیستی دی د ا په نوم، هغه کې موږ یو وراچولی دی. هغه نه وروسته بیا موږ دلته خپل کنډیشن لیکو، سیمی کالن به اچوئ. سیمی کالن هم چې واچو بیا کنډیشن چک کوو. موږ لیکلی چې ا کوچنی وي له 11 څخه، او دلته موږ سره دریم پارت دی چې هغه ته انکریمنٹ او یا هم ډیکریمنٹ پارت ویل کیږي. نو دلته موږ ا انکریمنٹ کړی دی. باډي کې دلته موږ خپل کوډ لیکو تر څو چې کله هم خپل دغه لوپ رن کوو نو زموږ دا کوډ ایگزیکیوټ شي. او د دې نه علاوه به موږ سره دلته د چې کوم کوډ لیکل شوی هماغه به موږ سره دلته رن کیږي. نو د دې چې کوم موږ سره خبره شو هغه انیشلایزیشن دی چې هغه هم دلته تر سره کیږي. تاسو ګوره دې پارت ته انیشلایزیشن ویل کیږي. دا موږ سره کنډیشن دی چې په همدې یو لاین کې لیکل شوی دی، او دا موږ سره انکریمنٹ او یا هم ډیکریمنٹ پارت دی. نو څه خاص پکې سخت شی نشته. لکه تاسو مخکې وایل لوپ او ډو وایل لوپ کتلی وي، دا تاسو ته بیخي اسانه دی ځکه څه موږ سره په یو لاین کې دي. نو زه ایډیټر ته پر دغه باندې عملاً پریکټس کوو. نو لکه څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې ما موږ سره د HTML بیسیک کوډ ده، د هغې نه علاوه موږ سره دلته یو H3 ټیګ دی او په دې کې موږ فار لوپ لیکلی دی. HR دی موږ سره چې دلته موږ سره یو لاین راکوي. سکريپټ ټیګ دی، په دې کې به خپل JavaScript کوډ لیکو. نو زه راځم فار لوپ باندې خبرې کوو. نو لومړی به فار لیکو، له هغه وروسته به موږ دلته قوسونه اچو او بیا به موږ سره باډي اچو. دا موږ سره د فار لوپ هغه مکمل سینټکس دی. دننه د فار لوپ چې کوم موږ سره کنډیشن چک کیږي هغه کې دننه موږ لومړی یو ویریبل ډیکلیئر کوو د ا په نوم باندې. اوس دې ویریبل ته موږ یو ویلیو واچو، مثال 1 مې واچو او سیمی کالن وراچو. دې ته ویل کیږي انیشلایزیشن. چې کله موږ یو ویریبل واخلو او هغه کې موږ ویلیو واچو، دې ته ویل کیږي انیشلایزیشن. هغه نه علاوه اوس راځو کنډیشن چک کوو. نو لیکو تر څو چې ا کوچنی وي له 11 څخه. نو دلته بیا هم که سیمی کالن اچو تر څو زموږ دغه پارټس چې دي دغه بخش چې دی هغه جدا شي. او راځو ورته وایو چې تر څو دا کوچنی و دلته موږ سره چې کوه ا پلس پلس کوه، یعنی ا کې موږ سره یو نمبر جمع کوه. او اوس راځو باډي کې چې کوم میسج موږ پرنټ کول غواړو هغه به دلته موږ تر سره کوو. مثال دې کوم ډاکومنٹ ډاټ رایټ او دلته ورته لیکم چې this is for loop. او اوس کله دا سیف کړم او راشم براوزر ته ریلوډ کلیک کړم، نو تاسو ګورئ چې بیا هم موږ سره میسج پرنټ شو او ما نه بیا هم بی آر ټیګ پاتې. نو زه راځم دلته او بی آر ټیګ لیکم، سیف. اوس چې کله راشو ریلوډ کلیک کړو، تاسو ګورئ موږ سره هر څه هماغسې پرنټ شو لکه څنګه چې موږ سره په وایل کې او په ډو وایل کې پرنټ کېده. که زه غواړم د دې ا ویلیو هم هماغسې پرنټ کولی شم، نو راځم ا لیکم، فاصله دلته کنکټینیشن لګوم او دلته یو فاصله ورکوم تر څو جداوالی راشي. سیف. اوس چې کله راشو ریلوډ، نو دلته موږ سره نمبر هم پرنټ کېږي. نو سمپل خبره ده، څه نوي پکې نشته. که چېرته موږ ډیکریمنټ نه کار اخلو او یا هم ریورس کوو، نو موږ کولی شو دلته راشو د دې 1 پر ځای 10 ولیکو، ځکه موږ به بره نه لاندې راځو. نو دلته به 10 لیکو او دلته چې موږ سره کوم کنډیشن چک کېږي هغه به موږ سره ګریټر دین چک کېږي او دلته به موږ چې لیکو 0 به لیکو. چې کله 0 لیکو او دلته به راځو خپل د پلس پلس په ځای به ماینس لیکو. سیف. چې کله راشم زه ریلوډ کلیک کړم، نو میسج هم موږ سره پرنټ کېږي او باقي چې کوم نمبر دی هغه به موږ سره ریورس پرنټ کېږي. نو تاسو کولی شئ له دې
دې څخه کار واخلئ او HTML ټیګز هم تاسو استعمالولی شئ هغه ما تاسو ته په مختلفو ویډیو کې ویلي دی که تاسو ستونزه لرئ تاسو کولی شئ هغه ویډیو وګورئ نو دا موږ سره د فار لوپ هغه سینټکس او د هغه استعمال خو د دې وګورئ چې پر موضوع پوه شوي اوسئ که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي څه وړاندیز وي تاسو کولی شئ ما له کمنټ پرېږدئ تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان